دا پښتو ډاټ کام درنو او خوږو ملګرو امید دا تاسو بخی خپل چینل کې درته هر کله وایم په نن ویډیو کې مې تاسو نسخه راوړی دا نسخه مې استعمال کا نو دې سره په یوې هفتې کې تاسو ذکر دوم رغړ شي چې تاسو به سوچ هم نوي کړي دا نسخه چې تاسو استعمال کا نو په یوې هفتې کې بس تاسو ذکر دو انچو پورې غړ شي مطلب که تاسو ذکر درې انچو وي نو هغه به پنځه انچه شي خو دې رمخ کې چې دا طاقتور نسخه تاسو ته خیم نو زموږ چینل پښتو ډاټ کام سبسکرایب کړئ ورسره بیل آیکن هم وهئ چې زموږ نور هم ویډیوګانې تاسو پورې ضرور رسي دستاسو ډیر ټایم نه ځای کوم راځو خپلې نسخې طرف ته دوستانو په دې نسخه کې تاسو ته ډیر نه صرف د دوو سی ضرورت دی یعنی لیسن اوګا او په دویم نمبر یو ګلاس پی دوستانو د دې دواړو سیزنو نور هم ډیرې زیاتې فائدې دي څنګه چې تاسو ته په مخکې هم ویډیوګانو کې ویلي دي دوستانو تاسو به یو ګلاس پی د شپې راواخلئ دا به تاسو په اور باندې کیږدئ کله چې دا په خوټ کېدو باندې شي نو تاسو به بیا داسې وکړئ چې تاسو پکې دغه یو پلی اوږه واچوئ دا به پکې تاسو وخټ کوئ دېنه بعد به دغه پی تاسو چانډ کوئ او د شپې به تاسو دغه پی اوس کوئ دوستانو دا عمل به تاسو دغه شانتې صرف یوې هفتې پورې کوئ یعنی چې یوې هفتې پورې تاسو دا عمل وکړو نو ستاسو ذکر به دې سره ډیر زیات غټ شي او دا به تاسو له ډیره زیاته فایده درکړي نو دا و زموږ نن ویډیو دا ویډیو لایک کړئ زموږ چینل پښتو ډاټ کام هم سبسکرایب کړئ چې زموږ نورو